کسان دي چې په دار کړی دي دا هغه کلی دي الحمدلله نن د شنبې ورځ د زمري اتمه ده د څوارلسم کال د زمري اتمه ده دا هغه کلی دي الحمدلله مجاهدین راځړولي دي چې کوچنیان یې غلا کول کوچنیانو نن دا د خپل عمل په سزا سره ورسېد ماشاءالله دا کوم ځای دی حفظ صاحب مبارک دا د ګریش دغه دی شیشک دی د ګریش شیشک دی د پیا سره اول سر دی د ګریش چې ورته ووځي دا د ګریش ساحه ده هغه کلی دي چې کوچنیان یې غلا کول الحمدلله نن دا دی د خپل عمل په سزا ورسېد ماشاءالله